د ناتو سازمان د غړو هیوادونو د دفاع وزیران د پنځشنبه او جمعې په ورځو په بروکسل کې د افغانستان پر امنیتي وضعیت، روسیې سره پر کړکیچ او د ټکنالوژۍ پر پالیسیو خبرې کوي. د امریکا په مشرۍ له افغانستان څخه د ائتلاف ځواکونو تر راوتلو دوه میاشتې وروسته دا لومړی ځل ده چې د ناتو د غړو هیوادونو د دفاع وزیران د افغانستان پر امنیتي وضعیت خبرې کوي، تر څو دغه هیواد یو ځل بیا د ترهګرو په امن ځای بدل نشي. And we have to remember that we were faced with a very difficult dilemma in Afghanistan. دا باید په یاد ولرو چې موږ په افغانستان کې ډیر سخت انتخاب سره مخامخ وو، وتل یا د طالبانو دراتک خطر، او موږ ته دا خطر روښانه وو، او که پاتې شوی وی ډیره مرګ ژوبله رامنځته کیدله. جګړه او تاوتریخوالی هم زیاتېدو، او په ډیر احتمال سره چې ناټو به په افغانستان کې د خپلو ځواکونو شمیر زیات کړی وی. د ټولو متحدینو ترمن د زیاتو مشورو وروسته مونږه په دې هوکړه وکړله چې په افغانستان کې خپل پوځي ماموریت باید پای ته ورسو. د امریکا د دفاع وزیر لایټ آستن هم بروکسل ته رسیدلی دی. ښاغلی آستن په ټویټر لیکلی دی: زه دلته راغلم چې د ناټو د پوځي وړتیاو په برخه کې همکاري وکم او ډاډ ترلاسه کړم چې د ناټو سازمان راتلونکو ننګونو په وړاندې چمتو دی. د ناتو سازمان د غړو هیوادونو دفاع وزیران په داسې وخت کې د افغانستان پر وضعیت خبرې کوي چې پرون په مسکو کې د طالبانو په شمول د سیمهیزو هیوادونو غونډه پرته له دې چې د طالبانو حکومت په رسمیت وپیژني پای ته ورسېدله. طالب چارواکي وایي دا د خلکو حق دی چې نوی حکومت باید په رسمیت وپیژندل شي. دا د افغانستان د خلکو حق دی چې نوی حکومت باید په رسمیت وپیژندل شي، ځکه دا ښکاره خبره ده که نوی حکومت په رسمیت ونه پیژندل شي، هغه ډلې چې امنیت ګډوډوي مستقیما به ځواکمنې شي. خو روسیې له طالبانو غوښتي چې په خپلو ژمنو عمل وکړي، او تمه لري چې طالبان د نړیوال ټولنې هغو غوښتنو ته درناوی وکړي چې پکې د ټول شموله حکومت جوړول او د خلکو اساسي حقونو ته درناوی شامل دي. موږ د ټول شموله حکومت د جوړولو په اړه خبرې وکړلې. اساسي بشري حقونو، نړیوالې ترګرۍ او د نشئی موادو په وړاندې په دوامداره مبارزې او د ګاونډیو هیوادونو د امنیت په تضمین مو خبرې وکړې. هیڅوک مخالف نه و، ټول موافق دي، او افغان پلاوی هم په هغه څه باندې یو ځل بیا ټینګار وکړ چې واک ته تر رسیدو وروسته یې ژمنه کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي نن د یو جګپوړي پلاوی په مشرۍ کابل ته ورسېد. قریشي د دغه سفر په ترڅ کې د طالبانو د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امین خان متقی او نورو چارواکو سره وکتل. د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر امین خان متقی د شاه محمود قریشي پر راتګ خوشحالي ښودلې ده. په دې کې د تجارت په باره کې او د لارو د خلاصون په باره کې او د سرحد باندې سکون بندشونه دي چې مریضان به اوړي راوړي به یا به د تجارانو څه ستونزې وي، همدارنګه ټولې اړونده موضوعاتو باندې ډېرې ښې خبرې وشوې، ډېر ښه مجلس وشو. امید شته چې له دې سره به زموږ اقتصادي اړیکې هم ښې شي او زموږ ډیپلوماتیکې اړیکې به هم ښې شي، او چونکې دواړو طرفو ته ډېر زیات افغانان اوسېږي، د دوی تګ راتګ دپاره به سهولت برابرېږي. موږ د دوی د حیات له راتګ نه ډېره خوشحاله یو، او په دې برخه کې ماشاءالله ښه پرمختګونه وشو. زه په کابل کې د بهرنیو چارو وزیر سره په جمهوریت ماڼۍ کې یم، او موږ تفصیلي غونډه وکړه. د افغان طالبانو مشرانو سره مو مفصلې خبرې وکړلې. په دې غونډه کې د طالبانو صدر اعظم او ټول جګپوړي غړي وو. موږ په ګڼو مسایلو، سوداګرۍ، تګ راتګ او سیمه ییزې ښکېلتیا باندې سره خبرې وکړې. په تیرو شاوخوا دو میاشتو کې په افغانستان کې طالبان تر واک ته رسیدو وروسته دا کابل ته د شاه محمود قریشي لومړی سفر دی چې ترسره کیږي. تر دې مخکې د پاکستان د آی اس آی ادارې پخوانی مشر فیض حمید هم په یو نا اعلان شوي سفر کابل ته تللی و. قریشي په داسې حال کې کابل ته سفر کوي چې پاکستان دا مهال د سپین بولدک، چمن او تورخم لري د افغانانو د پلي تګ راتګ او سوداګرۍ پر مخ بندي کړي دي. خو پاکستاني چارواکي وایي پاکستان د کووېډ 19 د پروتوکول په اساس خپلې پولې د ځمکې تګ راتګ او سوداګریزو فعالیتونو پر مخ خلاصې کړي دي. وحید الله فیضي، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.